توجہ فرمائیے پاکستان السلام علیکم خدام صاحب تڑیا مشی تڑیا مشی خیر پا خیر پا خیر چر تے مڑا بلا مدو شو کار دینا یو غم خو نہ دیکھنا بس کار دی وش کیس می در لا راوڑے بلکہ کار می در لا راوڑے دے تا سم غریبی دا کن ز پوین گولالم نامہ دا نزوی وادی دے زبر غلیوں قانون لبرازی نہ نہ جے زے زے نو ابازو لبرازی یار تو کور ولی ملک سو پیدا بلکہ درا کے کا جڈا دی وکی کنا اے
چې دوه ډزې مو کې کنه نو د کلی خلک ماته معلوم دي. نه داسې به څوک چې د تور مار دم یو دا غني نه کنه. دا کار کول خو ډېر ضروري دي ځکه چې په دې واده کې زما بې عزتي شوې ده بلکې زما سپکاوی شوی دی حتی عزت مې شوی دی ځان پورې پوه کوي ویم خلکو ته دامره دامره غوښې او موږ ته تشي میرایاده وکنه میرایاده وکنه ګینې زړه مې ورپسې پړاک چوي بلکې ټاک چوي بلکې بیخي چوي که نه مه کو کنه نیکه د نخې مینځ ولو نو وله که نه چا درته وی چې موږ ولیم دا بنارس چې دی که نه نو دې به تشه ډوډۍ خلاصې یو که نه سکار به هم ترې اخلي یا لکه بټنګه ورشه بلکې منډه که بلکې په سپیډ کې ورځه او مال یې راورسوه شابه شابه دا دې ورقم دا دې راغم دا دې ورقم څنګه ده ټیک ده که نه خبر وه سرکې خوب نه کېږه نو ښه به شي که نه چې ځان کوکې خو کیس به لا مضبوط شي نیکبخته یعنی که د تور مار دم شته او یقینو که ستاري شته نیکه دا دې رانې وسو راځه سلام علیکم نیکه څوک یې بنارس خانه ته یم چې کېنه کېنه دا کېنه دا څه چلې نن دا واه وای یارې ګنې بخته څه واج نه مخو دې نه دا واله دا چې صاحب ځان پوي کې د ګلالم د زوی واده دی چې څه وخت ډولۍ وچته شي که نه نو ته په دې باندې یو دوه ډزې وکړې او ته چې ډزې وکړې که نه نو د کلي خلک خو ماته معلوم دي هغې به هم چې کوم دی په ماشینونو باندې کر او پر جوړ کړي او چې تا جوړ کړي نو کار به هم جوړ شي خو داسې چې څوک باندې پوی نه شي کړی بلکې هغې به خوشحاله شي که نه نیکه نو دا خو دړۍ پۍ لګوي که نه نه که نه دړۍ نه دا دوه دړۍ پۍ کوي خو لږ وروستو ګوره نیکه ګوره نوکري به رانه ګورې نوکري مې درله کتلې ده نیک بخته ته دا کار به کوه را شه او بس مانه چې دی دغه واله او لاړې بس نوکار شوې مبارکم شیجي خوشحاله اوسې شکر بس بچی تاسو ډېر خوشحاله اوسې بچی تاسو ډېرې منډه تړې والې ډېره مهرباني پخیر خوشحاله اوسې پخیر پخیر خان پخیر آلې ګلالم ته او جی زوی دې څه شو دا دې راغې جی خان چل څه دی ښه لکه تا ته پته م نشته په واده کې خو دې ډزاله ګورې وه هغه خو صاحب خلکو ما خو ته نارې والې چې مه کوې مه کوې هڅوک داسې وایي صاحب ما بوزه خو دې قانون دا دی چې د واده زلمې به نیولې شي یا صاحب مهرباني وکړې صاحب دې پرېږدې خان یا خان نه نه نسم بلکې نشم ترې بلکې قدم هم درسره نه اخلم چې ځې ځې نو قانون له به راځي صاحب ګوره څه چل وکړه زما خبرې ته غوږ شه ته پولیس والا نه پېژنې تا ته هېڅ پته نشته یا لکه ځان خو خبر که که نه هله رامنډې وه خبره وره دې ګورې د نښې مینځ ولي خو په تش لاس کار نه کېږي که نه هر څنګه چې کېږي یاره د واده هلک یې رانه بوتلې دی د عزت خبره ده نیکه اصل کې دې وایي چې اوس د عزت خبره ده نو مطلب دا دی زه خیر دی لاړ شه ورسره څه به کوم د کلي خلک مې اخلاصې مې در نه نه کېږي خدای راستي که نه چې قدم مې درسره نه وایښې قدم یاره صاحب ډېره مهرباني وایي ها چا چې وریجې خوړې چا کره چې غورۍ تلې بلکې ټول واده چې چا والو هغې ته ووایه که نه چې منډې تړې درسره ووایي که نه چې اوس ځې ځې نو قانون له راځي خلکو ته دامره دامره غوښې او موږ ته تشې وریجې ډېر بد شوي دي خو بس اوس بس خبره دا ده چې د کلي خلک مې اخلاص مې در نه نه کېږي خبره وره خیر دی لاړ به شو سره اوس چې دومره راغلی دی نو منډه کړه حساب راوړه شه منډه کړه شه صاحب حساب راسره دی جیب کې مې دی راوړې دي راځه ولاړ نه شه ولاړ نه شه راځه تاسو هم راځئ قانون له به راځي اے تور مار دم شتا او یقینو کا قدر دشتن لانجا خو نیچ یا لانجا دا سجن شو ایسی چو سی افسر میں خبر وکی بلکہ باس میں وکی بلکہ جگڑا میں وسر وکا خو سکا ماتی چی تخو پوی سڑے کھن کی زی زی کانون لبرازی نو پریک دی ہے
ماوی زما د کلی خلک دی بلکې زما خپل دی بلکې زما ځان جیګر دی مورې قتل دی ته وی د نخې مینز ویشتل نو را پرېږدي راشه اوس دا وګوروئ را پرېږدي وایي دا چېرته ګپ دی بلکې ټوکې دي بلکې مسغره ده تین سو سات پکې شوې سړی دا څه کې دا څه وینه کا دا خبره کچرو ته روانه ده بلکې مقدمې ته روانه ده بلکې کې ته روانه ده څه چلو کنه کا زه خو ستاسو د پاره غلم بلکې ستاسو د پاره دونه وم بلکې ستاسو د پاره منډې تړې وام ځکه چې د کلی خالق مې اخلاصې مې دنه نه کیږي خو ګوره بی وسلې خو جنگ نه کیږي کنه وسله حساب حساب بلکې مال بلکې دا کنه ګوره دا ګورې وړې خبرې نه دي ګورې زنانه پکې په ګولۍ لګېدلې ده اتنه چرته ګورې مړه نه چې کیسه ختمه وه کیسه مشرک تا سره ته ورکه زه اوس کلي ته ځم زه بیا درکم بله داسې نره خبره کوه بلکې زوروره خبره کوه بلکې طاقتوره خبره کوه ته اوس ګوره چې دې دواړو تاڼو سره درله څنګه جنګېږم ته ځئ تاسو ځئ اوس یې ګوره د تور مار دم شته یقین وکړه که ده دشته منې او که نه منې دې ته وایي یوه ګولۍ دوه مارغان بلکې ټپوسان بلکې ګیدړان یاره منم دې صاحب خو نور دره پکې لګي که نه که نه بس همتا دری پای دې ډېر دي که نه دا باقي دارې به مونږ وله شو که نه واخله واخله دا خو مار واخ دا شونډې وچې څوک د کلي خلک م دی یاره که یو بل ستا غوندې شو نو د کلي خلک به ډېر زر کډه واخلي ډېره مهرباني مولام خوشحاله ډېر مولام خوشحاله اوسې خوشحاله اوسې ډېره شکریه د خدای مبارک شي خوشحاله اوسې مبارک تری مشي مهرباني تړیا مشه ته سیو ډیره مهرباني ګل عالم تړیا مشي ګل عالم خوشاله مبارک شه ګل عالم مبارک دې دی وبخه ما نه ته نه وچی د تور مار دم شتا او د دې نشتا کینو کین ډیره ګرانا وکنه ډیره زیاته ګرانا وکنه دا خو شکر دې چې زو ما ګني خبره ګره ډیر لری زیاته رسیدلی او بلکې ډیر و چت زیاته رسیدلی او بلکې ډیر سخت زیاته رسیدلی و کین ها دا خو دې خدای پاکي هغه چې چو صاحب سره خو کې چې د بلې تاڼې چې چو صاحب سره په دې وارلس باندې وګړېد او هغه دا د سره ناغه وارسان راغوخت هغه سره خبرې مبرې وکي بلکې چل دا سي وش چې مر راکس ور سره ګړېګم بیا ور سره ما خبرې شروع کی بلکې باس مې وک بلکې جرګه مې پی وک وانی اورېدل په وارلس جرګه ښا زاسې ویم چې د تور ماردم شتو د دنيشته یا لکه تلک ته غلې نشي ودرې دې نیک بخته لکه د مداریانو تور مار تور مار تور مار مړه په تاندر ولا غلې ودرېګه بیا دا چې چل وشي کنه چې دا غري هغه هغه خلکو کې چې کوم دې ما یو واقف فائدہ شو بلکې ما یار فائدہ شو هغه ما ته وویل وې فکر مکوا چې تی مسترالي کدا زنانه خدا اوس خو زخمی ده کمړه مې کنه نوم به مونږه معاف کړی مې ځان وی خبر شکر دې خدای ډیر شکر دې بیا راته یو خبره وکي دا سې صاحب دې چا خو مرګي حال وزانا نه کړ وې زه خیر دې یو لزر روپے کو ورکو نو مال ورکا مې څه چې تمړه نشی کړ مال ورکا کی څه خاتمه وا ها نو رضا شولو چې رضا نه وې نو زوی به څنګه راتلو خدای راستي دا میل نه دی دا به په دغه کې چې دی په جیل کې چې کوم دی ټول راځي ته لې او تاسو به دی خوانه و راوستې ځان پرې کا دی ګوره د نخې منځولي راته لک په کلار نشي و درې ما پرې دې چې خبري وکم کنه کنه دا څه چل لې کنه زه ګوره زامن جوړ شم کنه غ پیسې چې کوم دي کنه دا داسې وکړي چې وسی مال راوړه یا راک کنه چې ولې ورکم چې بس کیسه ختمه ښه بس تاسو زه درځم چې ته یې سره ګنه یاره بس چې مړه چې به بیا چې خدا پیسې زر راوړه زو چې دی لاندې بس درځم چې تاسو کوم وکړه کنه دا پیغام ورسره دا کنده غاړه کې واچ په مخ مخه بازار السلام علیکم مهرباني خوشاله اوسې خوشاله را